دین آباد ز حضرت مولانا مراد علی مظہری صاحب تا بلنا ورکوم چې هغوی مایک ته تشریف راوړي او د دې راغلو میلمنو شکریا ادا کړي. مولانا مراد علی مظہری صاحب. الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام على من لا نبی بعدہ اما بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب قابل قدر اور قابل احترام خصوصاً زمون کا درن و قدرمند میلمہ اور دستیج زینت استاد الاساتذہ شیخ القرآن والحدیث حضرت مولانا محمد عاصف عثمانی صاحب دامت برکاتهم العالیہ. ددین علاوہ استاد الاستاد حضرت مولانا مفتاح الدین حقانی استاد الاساتذہ حضرت مولانا منہاج الدین حقانی استاد الحفاظ والقرآن حضرت مولانا سرتاج الدین حقانی زمونگا ددی جماعت پیشیما و خطیب و مسجد مانگے حافظ قاری حنزلہ صاحب ددین علاوہ قاری ادنان صاحب او نور پگڑ تعداد کی چکم زمگا علماء نغلی دی ددین علاوہ مجلس تا چکم عام و خاص خلق راغلی او دیو دتا حاضری کړی دا نو دیو د زړه د مینې د شکریا د اټو په چې الله تعالی رب ال عزت موږ او تاسو له چیرې توفیق ورکړو په یو داسې مجلس کې د ناستې چې د دې مجلس صفت الله تعالی رب ال عزت او په خپل باندې چې دا غا کړی دی عزتمند دا مجالس چې کله کله راځي دا ورځی چې کله شولې دې دا د دستار باندې ورځی دي او په دې ورځو کې چې په مدارس کې د ټول کال چې دغه کار کوي چې او روانه کی نو هر مدرسه کوشش دا کوي چې تاسو کوم مدد او امداد د دې سره شوه دې دا غتا تر مخې ته کې د دې دستار باندې مقصد چې دې چا ته خو دا نه ده چې موږ چا ته وخایو چراشی او وګورئ تاسو دا چې زموږ نمود و نمایش دی صرف او صرف چې دا ګلونه ماشومان چې کوم زموږ استاد مخې ته ناست دي د دې حوصله افزایي کول ده د دې نه علاوه چې دی نو د علماو نه به چې دی د دې په باره کې د علم و د مدرسې د عالم و او د طالب علم و د دې چې د نوم کا پزایل او د دې نه علاوه چې نو تاسو زموږ سره نوړې نوړې خپل نی وکړې دا تاسو مزات باندې سخت تی رکړې خو چې زموږ ته طالب علم تاسو کو سي نه درغلې یا تاسو جماعت ته درغلې دي نو تاسو د دې نو انکار نه دی کړې هغه خالی لاس نه نه راپري خو دې نو د دې د وجه نه چې موږ تاسو ته خایو چې موږ تاسو په مال کې خیانت نه دی کړې بلکہ کم مال چې تاسو ملا د روپۍ روپۍ او د پینځو پینځو د لسو لسو په ذریعہ باندې راکړی دی هغه الحمدللہ موږ پوره په پوره باندې د الله تعالی رب العزت په لار کې په دې کچ کچ طالبانو باندې چې دی هغه خرچ کړی او د دې ثمر چې دی نن تاسو وینئ الحمدللہ سکه چې دی زموږ د مدرسې نه د 23 پورې چې دی نو دا ماشومان علاقہ او د ستر پورې چې دی نو دا چې نکي د مختلفو شوبو نه فارغ شوې په دې کې چې دی نو دوه ماشومان داسې دي چې دوی هی پر کړو نو دا کم لپاره انتهایی د خوشحالۍ خبره ده ځکه حافظ قرآن جوړول چې دی دا انتهایی ګران کار دی لس لس کال او پنځلس پنځلس کال چې دی نو یو ماشوم محنت وکړي او هغه چې نو بیا هم اکثر چې داسې عمر ته ورسي چې مستۍ عمر ته ورسي نو د هغې نه وروسته چې دی نو بس دی بیا په شړو باندې ورسر شي او چې کله په شړو باندې ورسر شي دا کم قرآن چې یاد کړی دی نو هغه قرآن چې امیر شي نو د هغه بدقسمتي د مور او پلار یو بدقسمتي دا کچه عمر چې کم دی په دې عمر کې ماشوم چې دی قرآن په خپله سینه کې محفوظ کړو
دا قران داسې چې دا یو د کچ عمر والې د دې ریګ نه بل وسره ټیپ ډیر زیات دا غټه فوج باندې دې بار بار دا غی تکرار کوي دا غی د وچې چې دې نو هغه ماشومان چې دې نو دا قران په خپل سینه کې چې دې محفوظه کې دا زړه کو استاد ته پر انتهایی د خوشالۍ خبره ده اولنې ځل نه چې دې کلی د دې مدرسې د چینه په اولنی ځل باندې حافظ قران چې د هغه موږ چې دین تیار کړو د دې نه علاوه چې دین یو بل طالب علم چې هغه مسافر وو هغه چې دین زم سره د ته هیپو کو 21 ماشومان داسې دي چې هغه نازیر ورته د دې نه علاوه چې دین زموږه مدرسه فلاح الدارې په نوم باندې چې تاسو پیژنې د دې د قیام درې کال وشو په دې دریو کالو کې چې دې ډېر زیات نمایا کارکردګي چې دې نو هغه ودلې او تاسو مخې ته چې دې د هغه لږه هم ته کارګزاري بیانو ما تقریبا د شپاړس پورې چې دې نو هغه الکان او جنکۍ د دې نه چې دې د هیبر او د ترجمې پاره غشي په دې درې کال کې د دې د روسو چې دې نو دا 35 نواله د 40 پوری الکان چې د کې چې نه دا د دې مدرسې نه د ناظری پاره غشي دي د دې نه علاوه چې نه دوه حافظ قران په هر یو رمضان مبارک کې چې نه د تل تفسیر دوره کې چې د مختلف کتابو نو طلاب او طالبات چې نه د ترازی باغی کې حصہ اخلي نو دا د دې مدرسې یو اهم کامیابی ده کله کله بچی دین موږ مسافری کول بل ځای ته بدلو بل وطن ته بدلو اته موږ د علم حصول کو وس الحمدلله ستاسو د کلی د خلکو په دعاګانو سره دا کم مشران ناس کی خصوصا دیو لچ دین دا دا کریډیټ ورکو ما چې د دیو دو اگا دی او دا د دعاګانو په ذریعه سره الله تعالی رب عزت رحم کو د دین علاوه چې کم نوجوانان دي دا نوجوانان چې د موږ د ستو بازو جوړ شي وي او کب چې مشران دي نو دا مشران چې دي نو زموږ په سر باندې سوري جوړ شوی دي نو د دغې نه وجه نه چې دي نو زما خپله کارکردګي نه ده بلکې دا د دې کلي خوش قسمتي او ستاسو کارکردګي ده چې تاسو دې مخې تقدمه د دې نه علاوه چې دي نو اهم کامیابی زموږ په مانوي کلي کې چې دي نو هغه د ختم نبوت د یونټ چې دي نو دا قیام دی تحریک ختم نبوت دی او تحریک دی د قادیانیانو خلاف چلیږي نو موږ دا چې چل کو چې ګر تو کشونه کو او د قادیانو خلاف چې نو بس هغه کم د مسلمانانو خلاف پروپاګاندا چلی یا چې نو د مسلمانانو خلاف کم او چې نو مسلمانانو دو ککې نو موږ ګر تو کور په کور او کلی په کلی باندې او دا خلک چې نو د دې عزایم نټه پټه خبردارو او پر روان مستقبل وخت چې نو د دې کم عزایم دي دا تمام کې تمام عزایم د نیو مخې ته متر دا هم یو اهم کامیابی ده د دې نه علاوه چې نو سکال الحمدلله زموږه مدرسه دا چې نو د سلورو درجو پورې چې نو هغه د باغ سره رجستر شو او نور چې تمام شو به دا هم د باغ سره رجستر شو نو په درس نظامی کې زموږ سره د دریو درجو طلاب او طالبات چې نو دا د سبقونه وي د مختلفو علاقو نه راځي او الحمدلله چې دینو دا په یبان کې چې دینو لري خپل پوزیشن اخلي یبان په مدارس العربیه پاکستان چې 400 نه پکې تقریبا د اوسه پورې چې دینو چا کمی نمبر نه دی راغلی نو دا د یو لس پوری تعداد چې دینو دا زموږ د دغه علاقه چې نه کو د چې دا راځي د تجدیدو د علم حصول د پر راځي او ډیر په شوق او په محبت او په مهنت او تجدیدو د استادان سبق وایي او ډیر زیات مطمئن د دې زنځي نو زه یو ځل بیا چې نو تاسو ډیر ډیر شکریا ادا کوم چې تاسو را لې او زموږ په مجلس نن زینت ورکو او دا مجلس هم چې نو په خپل ناس ته باندې چې نو خوشګوار جوړ کو ته الله تعالی رب العزت ته دعا غواړم چې الله تعالی رب العزت د خپل کلام پاک تمام کې تمام احکاماتو زمو ساس په زندګۍ کې راولې د حضرت نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم تمام کې تمام طریقې زموږ استاد په زندګۍ کې راولې او د دې نه علاوه چې نو کوم ماشومان پاره غشوي کې چې نه کوي پاره غشوي دي د دې تمام کې تمام څو رشتہ داران دلته راغلي دي
او خصوصا کلیواله ته نو دیو له چینه ډیره ډیره مبارکي ورکوما چې الله تعالی رب عزت چینه په دې باندې دا رحم کو د دې فتنې په دور کې الله تعالی رب عزت چینه دیو دونه خوش قسمت جوړ کړه چې د مسافرۍ نه بچ کړه او په کور کې کې وته الله تعالی رب عزت د قران ته علم حصول ورکو نو زو ډیره ډیره مهرباني او شکریا ادا کوم داسې چې ما مې کبدي کې زمانه سره د تشوي ستاسو نه معافي غواړم او د دې نه علاوه چې دی نو که پرس که زما په دې خبرو کې صحیح نو بیا چې دی نو هغه تاسو زما سره کېناستی شئ چې صدا را سره کولی شئ چې یاره داسې داسې چې دی نو طریقه وشي داسې ترتیب وشي نو انشاءالله الله تعالی ربالعزت به چې دی نو دا مدرسه نور هم چې دی نو مخکې بوځي. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.